Assalamu alaikum. Sangya grano minawano khe jore barabari tiktaki minawano yo bia good news. Zamung da khair ala rawan apta ki shoda pa arshad salima ki. Aw yo zal bia drish daran yo shahid khan dwem jangir khan aw dren arbas khan zamadi allah to gore producer dumra garam di چس ته ویلې نه کوم سکه وی ټمپرې نه کوم چې یو لس منټه جامت میکړې او پیس واټ میکړې وي دې شو کې ګور درې واړه په یو ځای لایف دی لا کونه هغه ګړړ می ګړړ می دی لا کونه وي دې اړه نه بده تو پی گزارې هغه اړه نه بده ګرندې ور گزارې دې اړه نه بده خټین گزارې موږ به کې نه پټا خلړا کو صحیح ده کنه نو مینوالو خام خبر راځي د شو نامه ده یاران سره ګورې مچېړه خبر پوری کرا ارشد سلیما غا 6 مارچ 7 مارچ او 8 مارچ ارشد سلیما پہ خبر کی گڑڑو مخشو دس شو چې ان شاء الله ټول عمر به یاد ساتي ها خام خبر ا دیو پدې کې مونږ سره ډېر کولی کولی پنداران بذات یو خود زمې مو ګوره ها خام خبر ا دی ها 6 مارچ 7 مارچ او 8 مارچ جمعه اپتا اتوار روزانه ګوره دوه دوه شوګانې دي هم ستاف خدا پارا اوه پتا یاد ساتي ها ارشد سلیما خیبر بازار یاد دي دي تا کنه و سلام